الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما ناستو مشرانو امزولو او زما سپنروبو السلام عليكم ستاسو يو كشر سياه زما خوګو دوستانو د مرګري خبره وکړه چې زمونږ د موضوع د صدا نو هغه د دې الیکشن ده. اوازه خبره ده چې الیکشن راغلی دي په علاقه کې شروع دي کور په کور خلک ګرځي. من خلکو ته رایاد شو 15 کاله پس ورته رایاد شو نو اوس موږ خلک را روان دي او موږ دې الیکشن باره کې دا کومه موضوع چې دا کومه ناسته چې دا ټوله دې الیکشن باره کې زه لومړی یو خبره ملک مصطفی وکړله. زمونږ دا خبره په دې پاټای کې فلحال د نن تاریخه پورې نه ده راغلې چې سیار ودریږي پلانکی خفه شو او ډاکټر فاروق ودریږي ډنګلی خفه شو مصطفی ودریږي سیار خفه شو. زمونږ ټولو پر ورولۍ مانې چې دا کومه منده ده خان ټیکټ کې د دوی په صلا دی یا د دوی مشوره ده یا زما کارکردګي ده یا زما محنت کې یا ورته زه ګران یم یا د ټولو نه غټه خبره چې دا دوخیل قاسم خیل لی ورکړه دا مبارکي زه نه لم دا مبارکي د دې ټیکټو زه فلحال تاسو له درکوم دا ټیکټ زمونږ دا دوخیل قاسم خیل ورور له هغوی ورکړو زما په شکل ورته یو کس ودروو چې ده له اوټ ورکړي خو اصل شی ټیکټ دی او ټیکټ چې هغه کوم نظر وکړو نو هغې مبارکي تاسو قبول کړئ ستاسو مبارک شه دا ټیکټ ستاسو ده. بل زمونږ چې کومه رابطه ده او کومې پاټۍ سره زمونږ دا مزل دی زه له 1500 کالو نه له ملک مصطفی زما نه به یو کال مخکې تللی دي پاټۍ ته یا الله سره دې مخکې به تللی خو زه په سعودي عرب کښې نه وو چې راغلم دا زما خوږ ورونو به نه په دې پاټۍ کښې وم ما هم شرکت کړی خو زه نن ثابت کړم چې ډېر ښه انتخاب مونږ کړی دی که خلکو ته ونه باندې ښکاري دیګر غمازو ته نو هغوی دې دا سوچ نه کوي. حتا محمد خان شیرپور نن 15 کاله په حکومت کښې د هغه یو ناظم هم نشته خو تاسو سره ما سره دلته یو روغ ناست دی د هغه علاقې سره تعلق ساتي د هغه یو ورځ به په علاقه کښې داسې نه تېره شو چې هغه پلې کار نه دی کړی. هر ټن د هغه په علاقه کښې کار شوری شروع دی هغه ته بابای روزګار وایي پاټو والا ټول خلک هغه ته بابای روزګار وایي نو زه تاسو له دا ګرنټي درکوم د تاسو تاسو سره دا وعده کوم چې زمونږ هر جي څه چې انشاءالله آفتاب خان به په مونږ باندې داسې پیل کوي چې مونږ دا سیټ هم ګټو او که هم پیلو خو دا به انشاءالله زه په هغه منم په مشرانو به یې منم چې زما بېلخ به ته په ګټه حساب یې چې په ګټه دې حساب نه کړو زما به دا مشران به ما سره یې دا سپینګیري به ما سره یې دا سپین روبي به ما سره یې او زه چې دلته کومه منډه وام نو دا زه هلته په قومي وطن پاټۍ مشرانو نه هم دا غوښتنه زه بیا کولی شم انشاءالله دا جرات زه ځان کې وینم چې زه به مشرانو ته دا ښیم. ما خو درته زه د نن نه ویم چې دا تاسو کومه حوصله ما له راکړله او دا کوم خلک راغلي یی او زما مشران زما سپینګیري ما ته ناستې یی په طور زه ستاسو یو کشر تاسو یو کشر یم او تاسو ما دلته ناست یو ما سره م د ورولۍ یو روانتیا وکړله او زمونږ کومې مسالې دي نو هغه دې ټولې دنیا ته پته ده که زه یې ویم او که نه ویم خو 15 کاله زمونږ وکړو چې زمونږ بجلي نشته. نن یو سړی ما له راځي وایي زه تا له بجلي ټیک کوم ما له اوټ راکړه دا څونه د شرم خبره ده چې تا 10 کاله حکومت وکړو تا 20 کاله حکومت وکړو ته په خپله خولې وایي چې ما 20 کاله حکومت وکړو او ته راشه زما په روډ باندې وګرځه ته خو راشه زما په دې روډونو وګرځه ته ورشه د کادو کور دا روډ وګوره ته ورشه دا د تریړۍ دا د بنګلو روډ وګوره ته ورشه د رحیم پور روډ وګوره چې ستا نظر ولګي چې تا دا کار دا 20 کاله دا 30 کاله دا 40 کاله چې ته د دعوې سره وې تا دا کار کړی کوم چې دی مونږ ته خو یې وښیه کړه. نو زه درته دا خبره کوم چې دا خلک دې ډېر کې شنه باغونه جوړی ما سره غرور شنه باغونه نشته زه تقریبا چې دا ټول کسان ما پېژنئ چې څونه زما وس دی څونه زما زور دی زما زور هم تاسو یی زما وس هم تاسو یی زما مشران هم تاسو یی
زستادی او کشری ما مرد نن ځان زولای کې واچو او ما سره په ایماندارۍ کې دا څنګه ناشې د دانې اجر پاسه تاسو را پاسې دي دې کې چې څوک چې ما سره را پاسه دا تاسو ما سره را پاسې دي ما تاسو ته زولای کې ځان چولې ان شاء الله امید دروږه چې تاسو ما له زولای نه دغور او چې دا کشر ستاسو حق او خپل بچو خوري نظر ته د وس نه یم چې الله دې ما وایي او چې زه هغه مقام ته مونږ راځم چې ستاسو حق زه راوړم او زه خپل بچو خورم او هغه کمی ما کې راځي رستا نو الله دې دا فیصله قبول کړي الله دې ما ستاسو د مخ نه اخوات خو چې سبا سره د ایمان خو چې سبا ستاسو مال زه خپل بچو نه نن راضی او ما ته یې مال خار بده یو خبر راضی چې ته دوه سیټه دي زمنګ په مومندو کې درې سیټه دي پر اته مودريږي نیمه کې مودريږي چې کوم غټ سیټ ته د ټولو او به راضی په طرف ځکه چې صبح ته مودريږي یا د خدای په انصاف دا یو صدارت نه پاتې دي نو بل چې کوم مرګره مونږ جوړ کړي دسی پارٹی نشتا دسی پارٹی نشتا چاہیے دغه نه کوم کسان را پاسې دي کین شاندار چې ګټه ستاسو ده کمیټه ستاسو ده او زما مشران دا د دې وخت کې ما نه راغلي دي ما سره ناش دي زه د دې ډیر شکر گزار یم الله دې دې لا خجون ورکی الله دې ولا نو دې کمر بچی دی الله ورکی چې جنګونه باقیم خشي او زه دا خاص کوم چې خدای دې دې ځکه مسند کی چې اغوینا د باقی مو په خپل شي او دې ته سہولت جوړ شي چې کم از کم بجلی او سرک پورا ته وشي دا نه مړ کم از کم بجلی او سرک پورا ته وشي ډیر دا په دې خبره باندې د دې نه پته ولګي چې بالکل دې خلق ته وایي څنګه نشته دا سرمر ما نه مړ وړه ما در بجلی نشته دا سرمر څه کو ستن مال امر عليګا استن من الغلي استن مال امر عليګا زما بجلی نشته دا باقي ته نه خوندې کا مال الزقه مودا چې زما بجلی راشي نوزو دا پروګرام دو منځه کې هم دي امیر صاحب غلي ناش دي او پیر به منځل هم دو زه بیا په شورو او اخیره کې هم چې تاسو ډېر شکر گزار یم الله دې تاسو دونه درانه کې چې دا کم نظر ما ته وکړو زه یاد دې قابلې ما یا نه ما په تاسو ما ډېر نه دي عزت راکړو الله دې د عزت تاسو قدر کړي زما عزتمندو مشرانو او دغه شان ان شاء الله په 8 تاریخ باندې او یو وطن پارٹی چراغ نشان او سبد هیچ نه ان شاء الله نه لريږي او زه د پارٹی مشرانو هم شکریا ادا کوم چې دا سلورم ځل دی مثال دریم ځل دی ملک مصطفی ریډی په ورکو د ملک قولا ملک لا چې زمون ما مګر یا ولې وکټ ورکو په دریم ځل باندې ډاکټر فاروق سیارو مصطفی او انتخاب سیارو کو زدان دې دې په تعاون به کړی د دې په یو راز به یو خبره به پکې نن موږ په یو پلیټ فارم باندې واحد د یو وطن پارٹی دا چې دا یک یو سیار ولر دی ټول به ان شاء الله سپورټ کوي ټیک سره که څو غلطی را نشوي څه خبرې غلط شي یا مثال کمزور دی انسان او مدد وي نه کړي څو ورو ورو د څومره وخت نه تاسو ټول د معلومات ته په ځای او سوداګري سمال کار کوم خدا یو خبره ته زه کوم دا کوم ځای کې زه ولاړ یم نو دا زه د خپل ترم زمرو ټول په اتفاق باندې ولاړ یم او زه ټول دا د ټول دا چیلنج ور کوم چې دا په خنده نه ویم ها حسامي به زه د خپل ټول ور او باندې کو کنه دې زما په خوښه زه ټول سیار تاوه زه په دې خبره باندې ډیر زه خوشاله یم چې زمنګ د طرف نه زمنګ د طرف نه دی سیار لکه نثار څنګه نیز دی خپل دی سو کنه په جنین دی کې ډیر خاصه نه شي هغه پی جن تر زه ډیر وګت څه دا ته خو هغه نه کوم ته خو سیار ته سره دا واده کوم چې زما و پن څه ګونه دی د قسم او د قران د پاسه په ټول څه زه بسم الله الرحمن الرحیم زما خبرو السلام علیکم څنګه چې ملګرو خبرو کړو دا ټول خسته خبرې وکړې
موږ سره متفق وو. زه دا وایم چې هر انسان لږ څه څنګه چې زه د کورې مدې چې دا څومره کسان چې راغلي دي څنګه چې دا کوم کسان مشترکه راغلي دي علاقو نه چې دوی هر کس یم چې کم از کم شل شلو دېر دېرش کسان هر کور کې شته دي او چې دوی په متفقه سره انشاءالله دا عهد وکړي او دا وعده وکړي چې انشاءالله زموږ د ایمان دی او دا اسلام دی چې موږ به سیاح خان کامیابه وو. انشاءالله چې موږ نه څوک بوټي بره نشو وړی او نه نه څوک ګټلی شي انشاءالله. خو چې دا زموږ عهد دی او څنګه دا کوم په خولې باندې وینا وکړله او څنګه پرې ویلې چې او سیاح خان دا چراغ ته به د وټه ډیوې ته لګو او دغسې په عهد سره انشاءالله وعده وکړو نو انشاءالله چې دا الیکشن موږ نه څوک نشي ګټلی. بله خبره دا چې ټول خول هغه موږ ټیسټ کړي دي ټول هم ازمو کړو یو سی آر پاتې چې دا موږ ازمو کړو پرېږدي که دا موږ څه نه کوي خو سبا خو به موږ ته پته ولګي چې یو د وطن سړی هم څه نه شو کړي بهاري هم نشي کړي ټول خلک هم ازمو کړي دي په کار سی آر خان له دا موقعه ورکړو او انشاءالله چې بد سړی نه یخ قابل سړی دی انشاءالله لقې دپاره به ډېر ښه وي انشاءالله وعده ده که نه انشاءالله ډاکټر صاحب ډېر ښه نه لا کوم خلک چې راغلي دي دلته نو دا یو یو کس دی خو د پسې سل کسان دي صبدا صاحب یو خبره وکړه چې پنځه پنځه کسان پس کا دغه چې شهزاده صبدا وویل چې پچاس پچاس کسان دا سو دي نوم ورکوي دا پچاس پچاس چې دا کوم راغلي دي دا پچاس پچاس کې ورکي زه دا لیکل درکوم چې سیار خان به پاسي زه ورنه دا مبارکي ورکوم خبر جو ان شاء الله چې خیسته خبرې ټول وکړي خو چې وټو اچي لواله به پز مونږه یقیني چې په خلو دی وای او په زړه دی بلای هغه پسې او دا غم دی چې آج کل کی دوستی کاغذ کې پولې دیکھنے میں اچھا خوشبو میں بزولې هغه خطر چې په کې ني دړنا دا سیار مونږه دوستم دې او رورم دې زما خپل ایمانداری دا ده زه دې پیټي ورکړم او چې سیار ته ویل ته ودرېږي نو ما زه به وټ به چاله نو ورکوم ما خپل دای مانداري د سیار ته نن سبا دورونه یا کوم کوم پر خلاف دوت کې پاتې خو ان شاء الله چې زمونږ د ایمان د کتاب به وټ ورکو او چې دا کم دا زمونږ ورونه راغلي دي دا جو خیل قسم خیل کور سر سره ما نظر کرده ولی ده زو وقتی راغلی ما دا کور سر مشر راغلی ده چه دا کور سر اوٹ ہوا چه انشاءاللہ چه دا اوٹ کمان ایس تو کم نشی کرده دا تا اس طرح سے دا حق ہو اللہم خوشحال اللہ السلام علیکم اوٹے مقصد بل بل جیون و خنن سا پوریا و جو مصفحان دیا دا کم نن چې مطلب یې سیار خان ولاړ دی دا زمونږ د دې خپلې خاورې دی او مونږ ټول په کار کې په اتفاق سره د ملاتړ وکړو مضبوطي وکړو او کوشش ونه وکړو کامیاب وکړو انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو Thank you.
حضور تاسو ته هرکلی وایم او شکریا مدا کوم چې تاسو په ډېر کم نوټس وخت باندې بله حاضري وکړله. څنګه چې ملګري وویلې مخکې یاره د الیکشن علي ځلې شروع شو دی او 8 فروری باندې الیکشن دی، نو دغه سلسله کې مو بیا خپل یو پروګرام دلته داسې مختصر د خپل راغوښتلو او کوم جوخ پاتې بدیل دي دا م راغوښتل مناسب وګڼل، تېره دوی سره موږ یو سلا مشوره وشي او د الیکشن باقاعده کمپین د نن نه شروع شي. چونکه الیکشن ډېر شارټ ټایم دی دغه سلسله کې ان شاء الله چې موږ باقي پروګرامونه کوو او د دې چې کوم کلی مشران دي د هغه اجرو ته به باقاعده یو یو پروګرام کوو، د به په هغې نه بعد ان شاء الله موږ یو غټ پروګرام په دادو خیل او د قاسم خیل چې کوم جوخ دغه دی هغه کوو. اول خو به زه لږ په تېر شوي په حکومتونو او دغه باندې رڼا واچوم. من د چا یو پارټۍ یا دغه چې تنقید نه کوم، په چا موږ تنقیدونه نه کوو. څوک چې تاسو ته پته ده چې مخکې کوم حکومتونه یا کوم زموږ حکمرانان تېر شول هغه تاسو د وړاندې دي، په موږ باندې لس کالم خلکو حکومتو کو سینیټران هم پاتې شول، ایم پی اګان هم پاتې شول، نادیمان هم رالل، په موږ هماغه دی هماغه شان پاتې وو. زموږ هېڅ یو مسله حل نه شوله. زموږ د علاقې که تاسو وګورئ نو ټول نه غټه مسله موږ ته د بجلی ده، په دغې باره کښې وګورئ هېڅ قسمه څه مدد یا څه کار موږ له چا ونه کړ تر دې پورې چې کوم موږ خپل کوشش باندې یا په خپل تاوان څه لږ ډېر کار کړی نو په هغې باندې سابقه حکمرانان راغلل او خپل نومونه پرې کوي چې دا ما وکړه او دا ما وکړه. لکه چې څنګه تاسو ټولو ته پته وي چې په یو ځل باندې دوه افتګانې وشوې د یو فیلډر په منځ کښې څه وو، نو دغه سلسله کښې موږ غواړو چې را موږ خپل اول را مخکې شو او خپل داسې یو کشر را مخکې کړو او هغه ته دا موقع ورکړو چې دا مسلې حل کړي. چې دا موږ خپله نه حل کړي نو د دغه خلکو په تمه کېدل چې نور فضول دي. باقي لږ ډېرو خلکو چې نو د کنفیوژن بوي یاره سیار خان چا طرفه دی وکړل، نو دغه کنفیوژن هم لرې کوو. زموږ د دې پاټۍ هلته صوبۍ مشر ډاکټر فاروق دی، که دلته د ضلع په سطحه باندې مشري کوو، خو چونکې لکه د نورو پاټو په شان کې موږ دا نه غواړو چې دې نه موږ هغه موبیسي سیاست ته چې نه هم زه به یې کوم هر ځل به ځیم او بل کشر ته به زه موقع نه ورکړم، نو دغه الحمدلله زموږ کښې شته نه زموږ پاټۍ کښې شته. موږ خپل ورکر ته هم ګورو چې محنتي دی، خپل کشر ته هم دې سره مې تعلق دی او انشاءالله زموږ خپل ځاني دغه دی زه په دې خپل بچي باندې خوشحاله چې زما دا خپل بچي زما مشر جوړشي زما خدمت وکړي. ما دې علاقې والا تیر راغلل امپیاګان راغلل سمنیاګان راغلل کرا زما روډ وګوره کرا زما د کلي حالات وګوره که څوک هر سړی مشران راغلي دي دغه کړي دي او چا هر سړی د خپل ذاتي مفادو لپاره منډه وهي انشاءالله موږ به د سیار سره ودرېږو په کلکه به ورسره ودرېږو. خو زه دا وایم چې موږ دا دلته کوم خلک راغلي وو او دا یو کس یوازې دا نه ده، په پنډیلۍ کښې به هم د سپي یاران دوستان
امبار کې هم دې یاران اوستان په پرانګار کې زمي دې خلک سره موږ کوشش وکړو هغه سره موږ ملو او هغه سره موږ کوشش وکړو لا په ورته لا په موږ خپل علاقې لا په خپل بچي لا په موږ ورته او چې موږ بهر منډو د بهر منډه موږ لا پکار ده او ټول په اتفاق ده بس الله پاک تاسو ټول خوشاله کړي الله دې تاسو ټول عزت وکړي تاسو دومره راغلي او د زړه نه د سره منډه وای دوکا باندې دوکا باندې کوي کوشش چې څوک راغلي په ایماندارۍ سره منډه وای جزاک الله خیر د دې نور څو سوال غواړي اینا زمونږ د تشکر له محمد حاجی صاحب راغله خو هغه ځې بیمارې ما له بازما سره بلان وکړ له نور زما ټول او خاص کر برنو ته اوی تر ګرا باندې کوم راغله شو دي چې تاسو دې یو شو د سره څو شو کای چې دا یې نه ته وګورې دې اما نن چې موږ ټول یو حلاله مقام ده حق دې دې لږه په تاسو دې دې لور مومن نام ده برنه په مو دې په دومرا فندا د ما قوم پورې او خپل تر دې پورې چې را ان دې څه کې تاسو په کوم نشته دې ته مو جوړې ان دې ته ما بده ته ما ته دې مې نه ته مو دې ګو پر خپل خپل نو دا خندا دا کب خوش پی اوکای چو ولی ما سرکی باندی پچل شد ولی ما که داست نهیت نیشتا ما که داست جوانان نیشتا چه اغا دی کت را بیندی نراکی و من نه اتفاق من که اتفاق نیشتا منن با دیزن انشالتا اون دا شروعات کن او مونږ د فاکستا مونږ د تاسانم شتا او ان شاء الله د تاسانه فشتا د تاسانه کلی دې کو ما هو کوم یو څه کو نور په اړه به مونږ څنګه نه کوو چې دې دې سیاست نه کوو مونږ په عملی کار تر کار نه وو ان شاء الله چې دې کو وخت مو خدمت کړی دې به کو چې دې بجلې په مت کې اغا جرګه مرګ کوي په قامي خبرې دې ټول وکړي موږ مخکې کړی دی خدمت ان شاء الله بیا به موږ د ما د تاسو سره مذاکرات کوي چې نن موږ کوم دا اغا د کوم چې موږ مرګته وکړي او په اتفاق او اتحاد مظاهره را سره وکړي په دې نه چې دې په لاله باندې موږ لا مشورانه د خپلې کتاب کو او کومه کوم کوم موږ د سپیکر ستاسو څخه کوي په دې باندې په کوم خپل فشار دا کام بیا کوم او دا کام یې په هله کې تاسو نه کولو مرسته راځي ان شاء الله.